زهیر چې د افغانستان د ننګرهار ولایت اصلي اوسیدونکی دی، له تیرو دوو میاشتو راهیسې په دغه اکاډمۍ کې د کرکټ روزنه اخلي. نوموړی یو تیز توپ اچونکی دی او په دغه اکاډمۍ کې د افغانستان له 19 کلنۍ سیالیو ته ځان چمتو کوي. هغه هره ورځ 4.5 ساعته تمرین کوي. زهیر خپله کورنۍ په افغانستان کې پرېښې ده او د خپل هدف لپاره د تیرو 3 میاشتو راهیسې په پېښور کې اوسیږي. دلته مې 2 میاشتې کېږي چې راغلی یم تمرینات ولولي بای سره تمرین کې په الحال بوخت یم، دلته تمرین کوم او په افغانستان کې مې 15 میاشتې تمرین کړی، 2 میاشتې مې دلته اوسو کوم. تا وایم چې بس خپل راتلونکي هدف ته ځان ورسوم. د اکاډمي د پېښور په ناصر باغ سړک کې موقعیت لري چې محمد ولی په خپل او د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې ځینې لوبغاړو په مرسته 2 کاله وړاندې جوړه کړې ده. محمد ولی وایي په دې اکاډمۍ کې د افغانستان او پاکستان ګڼو مشهورو ملي لوبغاړو روزنه ترلاسه کړې ده. دا راشد دی شو، راشد د ناصر جمال، یمین احمد، زینوین دي، ټول ما سره په کلب کې ول. الان کې دا زمون جونیئر هم ول. بس الله تعالی یو ځای ته ورسول، زه په فخر کوم، خوشاله یم. او واحد د اکاډمۍ د پټول پاکستان کې چې موږ جوړ کړی، زما یو ارمان هم زما خوب کې نو زه دومره خیسته کې مجن خو کور دی ودان. الله دې ټول کامیاب لري. مست نیشنل ټیم لرن باندې ډیر زیات هیلپ کړی دا چې بس فلاز دې طرف سره. په دې اکاډمۍ کې اوس مهال تر سلو ډیر افغان او ځایي لوبغاړي روزل کیږي. د اکاډمۍ د روزون کې په ګډون 90 سلنه افغان کډوال دي چې د ښار له بیلابیلو سیمو څخه راځي. دغه لوبغاړي د افغانستان له 13 کلنو، 14 کلنو او 19 کلنو ملي لوبډلو کې ځای پیدا کولو دپاره تمرینات کوي. دلته د افغانستان او پاکستان مشهور ملي لوبغاړي راځي چې دا ځوانان ترې تشویق ترلاسه کوي. هغوی چې موږ ګورو هغوی نه موږ ډېره لوبه زده کوو، لکه هغوی بیټنګ کوي، موږ یې بیټنګ ته ګورو، بالینګ کوي، بالینګ ټیپس نه زده کوو او همداسې نور. د اکاډمۍ کوچ په وینا اکثره لوبغاړي د پېښور په بورډ بازار کې د ورځې په اوږدو کې کار کوي، خو د دوی اصلي هدف کرکټ دی. محمد لوکمان ټوله ورځ د پېښور په بورډ بازار کې د سینګار په یوه هټۍ کې کار کوي، خو ماسپښین د کرکټ تمرین کوي. دلته خو سار ټایم کې راځم، تر ماسپښینه پورې دلته لګیا یم. بیا زم اسلامي کالج ته ځم، بس اکاډمۍ کې ما نټ کې ما او بیا غې نه بعد ماخامې کې ځم. فټمین یاته فټنس نه ځکه کرکټ سره برقرار شالي کې نه فټنس. د محمد لوکمان په څیر ډېر افغان کډوال هم شته چې د کار ترڅنګ د کرکټ روزنه اخلي. حامد خروټی د ورځې په اوږدو کې د مچیو د ساتونکو په توګه کار کوي او ماخام اکاډمۍ ته ځي. دغه په وینا په افغانستان کې د سنتیاو د نشوالي له امله ډېر لوبغاړي دلته د روزنې لپاره راځي. افغانستان یو سہولت اکیډمیان کې سہولت ډېری ده، خو د کوچز کمی ده. صحیح کوچ نه افغانستان کې واړو صحیح کوچ راځي او صحیح فوټبالران افغانستان کې پیدا شي. افغان لوبغاړي وایي ډېری افغان ځوانان له کرکټ سره بېساري مینه لري، خو دا سانتیاو د نشوالي له امله ضایع کیږي. که دوی ته په دولتي کچه سم روزنه ورکړل شي، د کرکټ په برخه کې دا استعدادونه کولی شي په ټوله نړۍ کې افغانستان ته شهرت وروبخي. شاهین افریدی، امریکا غږ، پېښور.